Assalamu alaikum. CT PST Science MCQ Series Class 8, Part number 6, Biology with Ijaz Khan. MCQ number 1, plantation of trees where an already existing forest has been destroyed is called dash. د دې مطلب دا دی چې په یو ځای کې الریډي ځنګل موجود دی والته کې ته نورې ونې نالۍ نور بوټي نالۍ نو دې ته څه ویل کېږي افورسټیشن ډیفورسټیشن ریفورسټیشن اربنایزیشن نو دې ته ویل کېږي ریفورسټیشن صحیح او دې سره سره دا نور سیزونه هم زده کوي چې کله موږ په یو ناخوښه طریقه باندې د ځنګلونو کټۍ کوو ټیک شو یو منصوبه نه سپلین نه ضرورت نه او ته ځنګلونو کټۍ کوي نو هغې ته به څه ویل کېږي ډیفورسټیشن او افورسټیشن دې ته ویل کېږي په یو ځای کې د سره ځنګل نه بوټي ټیک شو هلته کې ته نوي بوټي نالول شروع کړي نوي ونې راوړې دغه ته به افورسټیشن ویل کېږي او ریفورسټیشن موږ وایو چې دا څه ته وایي چې کله الریډي یو ځنګل موجود یا هغه خراب شي او پکې ډسټربنس راغلی هغې نه څه نه څه ځنګل چا کټ کړی سي چل شوی ټیک شو یا هغه څه ونې چې سېزلې شوي او په هغې کې ته نوي بوټي نال کړي نو دې ته څه ویل کېږي ریفورسټیشن ټیک شو MCQ نمبر 2 کې څه وایي کاربن سینک ریفر ټو ډیش کاربن سینک چې څه ته ویل کېږي ایئر ته ګرین پلانټ ته سایل ته واټر ته نو ګرین پلانټ څه ویل کېږي کاربن سینک MCQ نمبر 3 the main gas in greenhouse gases is dash په گرین هاوس ګیسز کې مین ګیس چې هغه کم یو دی اکسیجن دی نایټروجن دی کاربن ډای اکساید دی هایدروجن دی نو هغه سره کاربن ډای اکساید دی MCQ نمبر 4 افورسټیشن مینز د افورسټیشن څه مطلب دی هغه MCQ موږ دلته کې را لوکم چې الریډي موږ را لپاسه ډیسکس کو کټینګ ډاون ټریز planting new trees destroying forest burning trees planting new trees is called afforestation نوې ونې نالول نوې بوټي نالول نوې ځنګل آبادول دي ته ویل کېږي afforestation MCQ number 5 addition of harmful substance to environment is called dash چې کله موږ یو ګنده سیزونه ګنده سبستانس ګنده ګیسونه ماحول ته اډ کوو دي ته څه ویل کېږي دې ته ویل کېږي کنورسیشن پولوشنز ریسایکلینګ اینڈ فوټوسنتھسس نو دې ته ویل کېږي پولوشن MCQs number 6 the health of an ecosystem depend on dash the ecosystem health چې هغه په څه باندې انحصار کوي animal only plants and animal نو دا په plants and animal باندې انحصار کوي یو ecosystem به اله هیلتي صحتمند وي یو ecosystem به اله برابر وي چې پای کې هم بوټي هم هغې کې ځناور وي ټیک شو او ecosystem چې موږ سره درې قسم دي ټیک شو ecosystem چې موږ سره دي درې قسمونه دي یو موږ سره ایر ecosystem دی یو موږ سره واټر ecosystem دی ټیک شو یو موږ سره لینډ ecosystem دی دا یاد ساتئ صحیح نو په دې هر ecosystem کې چې plants او animal دواړه موجود دي نو هغه به صحیح هیلتي صحتمند وي MCQ number 7 the group of bacteria that fix nitrogen in the soil is called dash وي د بکټیریا ګروپ ته چې هغه نایټروجن فکس کوي په ځمکه کې ایته څه ویل کېږي لیکټوبیسیلس رایزوبیم سالمونیلا کلستریډیم هغه ته ویل کېږي رایزوبیم بکټیریا او دا رایزوبیم بکټیریا چې دا موږ سره چې کوم سره نیډولس پلانټ چې کوم دي موږ سره په ځمکه کې په هغې چې کوم زیلې دي پای کې موجود دي لکه شوپړ شو یا مټر وغیره شو د دغه بوټو په زیلو کې دنده په نوډلس کې داسې غوټۍ ونې پای کې دنده دا بکټیریا چې دی هغه موجود وي ټیک شو دې ته شلټر پراګه هم ملاویږي او دا دغه ځای کې څه کوي نایټروجن فکسیشن دی بوټي لم کوي او د خاورې دا نایټروجن فکسیشن کوي ټیک شو نو دا موږ سره د ساينس PhD او د CT د ساينس MCQ سیریز پارت نمبر 6 ان شاء الله نور پارت به هم موږ اپلوډ کوو الله حافظ